دایو خور سوال کړی دی چې زما خور مړ شي او دغې نه سمال پاتې شي او ما غمال راوغستو او د خیر په کارونو کې مو ولګو او په دې مسله په هنو مچې د وارثانو کې تقسیمول غواړي نو زما دا کار صحیح دی او که غلط دی. الجواب د خور چې کوم تصرف کړی دی د خور په مال کې چې هغه مړه شوې ده نو دا حرام کاری کړی دی، ځکه چې دې اعتدا کړی ده په مال د وارث باندې، دا مال د چا حق و، هغه ته به میلاوېدو او دا راولېږي د هغه مال یې ولګو. او حدیث کې دا راځي په صحیح مسلم کې دی چې کل المسلم علی المسلم حرام دمه و ماله و عرده، د مسلمان مال په بل مسلمان باندې څه دی؟ حرام دی، الا په روا طریقو سره. نو څنګه دې د دغه مسلمان د دې وارث مال له واغستو او بغیر اجازه ته ولګو؟ نو په دې باندې دا حق پاتې شو، دا هغوی چې دا کوم حق دی دا به په دې شو دا به یې ورکوي، الا دا که هغوی ورته معاف کړي او هغوی دا وایي چې او موږ په دې باندې راضي یو، نو بیا صحیح ده خو دې نه بغیر نه. او وایي زه جاهله وم، د دې پکې څه اثر نشته چې جاهله وم. یعنی که یو سړی جاهل دی دله پردی حق خوراک په دې نه دی جایز چېره دی سو جاهلو، بلکې علما یو قانون ذکر کړی دی وی لا یقبل فی دار الاسلام عذر الجهل، وی چې یو سړی د مسلمانانو په ملک کې اوسیږي که نه د ده د جهالت عذر نه قبلیږي. ولې؟ تپوس کولی شي، علما شتي، بیانوونکي شتي، بل ملک د مسلمانانو دی، علاقه د مسلمانانو ده، په دې کې یو سړی څنګه وي زه جاهل وم؟ تپوس به یې کړی وی ده. اوس یو سړی چې د کافرانو منځ کې اوسیږي او دی وایي زه دا مسله ماته نه وه معلومه او څوک نه و چې ما دې تپوس کړی وی، نو کیدی شي دغه عذر بعضو حالاتو کې قبول شي. والله اعلم. ها دا یو روز سوال کړی دی چې دا ماشوم چې سنت کې او دغه وخت کې دا ولیمه چې کیږي یا دا پروګرام چې کیږي څاروی خلک حلالوي دا جایز دی او کنه؟ بعضو علماو خو دا خبره ذکر کړې ده ولیمه الختان د ماشوم چې سنت کې دغه ټیم کې دا پروګرام کول دا ناروا دي، خو بعضو اهل علمو دې ته روا ویلي دي، غټ غټو محققینو امام نووي وابن القیم امام شوکاني، هغو وایي چې دا هغه خوراکونه دي چې به تورې شکرې خلک ورکوي. الله ولا نعمت ورکو نو دې د نعمت شکر دي سه ادا کوي چې د الله په نوم باندې څه خوراک ورکوي، نو دې کې څه دي؟ دې کې څه حرج نشتی. نو راجح هم دا ده چې دا جایز دي، او دې ته په عربۍ کې د عربۍ کې د عربي ژبه دومره فصیحه ده، د هر خوراک ګورې خپل نوم یې، ها د واده د خوراک خپل نوم دی، د مړي د خوراک خپل نوم وي چې هغه موقع کې او داسې پسې بیا ځه. دا چې ماشوم سنت شي دې ټیم کې چې دا کوم خوراک ورکړی کیږي دې ته په عربۍ کې اعذار ویل کیږي، الاعذار، او یا ورته عذیره ویل کیږي په ذال سره. نو خلاصه دا ده چې دا جایز دی.